ساقې ته داسې و چې ټنګ چې د کم تار نه مې ویستلې دی ټنګ چې د کم تار نه مې ویستلې دی او ساز مې دار خیال پکې چیړلې دی او سړي کې مې د دړ پکې مسکې کړلې او ژوند لکه رباب مې ټنګولې دی دا یو دوه شعر دی چې ما خو دې ارې ناروا ته ملا تړلې و خو ما خو دې ارې ناروا ته ملا تړلې و خو غنی میں ڈیرے دا سے ڈیرے پزڑ گی راخ کلے او خواری میں ڈیرہ در سوکڑ خواوار میں نکڑے او اسے رندے میں دا کجوری پلر گی راخ کلے او خلے او قدر کے ما خود ارے نارواتم لا تڑلے و خو غنی میں ڈیرے دا سے ڈیرے پزڑ گی راخ کلے او خواری میں ڈیرہ در سوکڑ خواوار میں نکڑے او اسے رندے میں دا کجوری پلر گی راخ کلے بلا کته دا چې نه د موړې پولی پټی لانجه دا نه د موړې پولی پټی لانجه دا او نه خو د غوا میخي کډی لانجه دا او نه پکې بل څه خبره شته دی او د جانان ما سره چټی لانجه دا دا وړوګه ولته نظم بووې ما چې اے مصویره بیل بیل دا نقشه جوړه کا اے مصویره بیل بیل دا نقشه جوړه کا او نقشه بلا دی خو قصه پکې یو جوړه کا پشین چمن کې د ګلونو سره غونچه جوړه کا او لګه دې دې پشین لوګي کې سره لمبه جوړه کا او د شین چمن سره کګو کوسه جوړه کا خو د لمبې سره پخوا کې دیره جوړه کا په دې کوسه کې را روانه ډوله سره جوړه کا په دیره کې پرتسپینه جنازه جوړه کا ټوله تیو تر دې کور دروازه جوړه کا دا لاش چې خښ شو نه دې قبر لخزه جوړه کا او د لیونې د ستارو سره لو پټه جوړه کا خو د شمشاد انګار په قبر خور جوړه